سلامونه دوستانو، په دې هیله چې روغ جوړ به یاستئ. زه نن یو ځل بیا له افغان کرکیزون یوټیوب چینل څخه په بله ویډیو کې راغلی یم. په دې هیله دوستانو، ویډیو مو خوښ شي، ویډیو تر پایه پورې وګورئ. دوستانو، که چیرته زموږ همدا یوټیوب چینل افغان کرکیزون یوټیوب چینل مو له دې نه مخکې نه وي سبسکرایب کړی، یوټیوب چینل در سره همدا اوس ضرور سبسکرایب کړئ، په خوا کې د بیل نشان وي، تر څو زموږ هر ویډیو تاسو ته په وخت سره ضرور رسیږي. قیس احمد او نوین الحق چې دی نړیوال حیران کړل. نړیوالو مختلف پیجونه، غټ غټ فیسبوک پیجونه، همدارنګه یوټیوب چینل او همدارنګه ټویټرونو کې او زیات او ویب سایټو کې، غټو غټو ویب سایټو کې چې دی په نوین الحق او په قیس احمد باندې لیکنې شوې دي. په دې لیکنو څخه یو څو لیکنې موږ تاسو ته وایو، دا هی لنډ مبهم درته وایو. قیس احمد ته لیکل شوي دي چې د افغانستان کرکټ یو بهترین راتلونکی دی او کولی شي چې د افغانستان لپاره د کرکټ په برخه کې بهترین لوبي وکړي. او همدارنګه نوین الحق ته لیکل شوي چې دا د افغانستان د تیز بالرانو لپاره یو ښه زیری دی او د افغانستان په کرکټ کې کولی شي چې په تیز بالرانو په دغه کې یو بدلون راولي. نو نوین الحق چې دی کولی شي تیزو بالرانو کې هم نور سپیډ هم ځانته زیات کړي. نو همدارنګه په یو هندي ویپانا کې لیکل شوی دی چې قیس احمد د یو بهترین کرکټر دی. که چیرته په قیس احمد باندې کار وکړی شي، نو کولی شي چې د افغانستان لپاره د قوي قوي لوبډلو خلاف ښکلی بالینګ وکړي. قیس احمد یو مشهور لوبغاړی دی چې په استرالیا او همدارنګه په انګلستان او ټي ټین، همدارنګه افغانستان کورنلي لیګ، په ویسټ انډیز لیګ، په بنګلادیش لیګ، په دغو لیګونو کې لوبېدلی دی او نوموړي د خپلې لوبډلې لپاره بهترینه لوبې کړي. همدارنګه کریم، همدارنګه نوین الحق هم بهترین. په دې هیله دوستانو معلومات خوښ شي، که دوستانو معلومات خوښ شي، یوټیوب چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ.